إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الفاتحين مخكي دا قرآن الكريم دا فهم او د معرفت د پاره بعضی اصول او قواعد من ذکر کول دې کې مقصد دا و چې وروسته د قرآن کریم په فهم باندې انسان ښه پوه شي. د دې نه وړاندې مسله د ادب شروع وه چې ادب څه ته وایي. د ادب څه فواید دي او د سکم اسباب دي چې د هغې په وجه انسان ادب کوونکی وګرځي. د دې متعلق نن درس کې انشاء الله یو دوه خبرې چې هغه ډېرې مهمې دي هغه به ذکر کو چې دا تتمه د ما سبقه وګرځي. یو دا دی چې آداب القرآن او دویم آداب حامل القرآن. د قرآن کریم آداب او د قرآن کریم د طالب العلم آداب د قرآن کریم کوم ادب پکار دی او طالب العلم لا عالم لا د قرآن شاگرد لا کوم صفتونه پکار دی چې دا ځان کې راولي. دا ولانی مسله ذکر کوو ان شاء الله چې آداب القرآن د قرآن کریم ادبونه کوم ادب به انسان ځان کې راولي چې د هغې په وجه باندې انسان د قرآن کریم ادب کوونکی وګرځي. د قرآن کریم ادبونه دو قسمه دي. یو ته آداب ظاهره وایي او دویم ته آداب باطنه وایي. ظاهری ادبونه چې د قرآن څخه پکار دي او باطنی ادبونه د قرآن کریم. آداب ظاهره د قرآن دا ډېر ګڼ دي خو انشاءالله زه یو څو ذکر کوم. دا د دې دپاره چې موږ او تاسې د الله د کتاب ادب کوونکي وګرځو. په آداب ظاهره کې
اولنه ادب دا ده قران کریم با بیودا سسنه نرخلی کم انسان چې اودا سیکړی ودا بدل الله کتاب راخلی دلیل د دې آیات د سورته واقعي ده نه او یا آیات لا يمسه الا المطهرون قران لا بلاس نو ورودي مگر هغه څوک به ورودي چې هغه پاکي د آیات کې نور معنی دي خو یو معنا هغه دا ده چې به اوس انسان به قران لاس کې نه راخلي جنوب انسان به نه راخلي د نفاس او د حیض والا زنانا قران بلاس کې نه راخلي اگر که د غایات کې یو دویم معنا مشته دی چې پاک ملائک قران الله سوروري او ظاهره معنا دا ده چې کوم انسان پاک نه وي نو قران بند راخلي دا ظاهري معنا ده بلدا ده چې قران کریم دا د شاعر الله نه دی او رب العالمین سوره حج دو دیرشتم آیات کی وی ذالک ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب چاچه در شاعر الله عزت وک نو دې زړونو کې تقوا ای الحمدلله تاسو متقین خلک وی د قران طالبان وی نو باید چې د قران کریم تعظیم وش د سوره حج دو د ختم آیات ده درې ماده به دا ده چې ایکونا نزیف الثياب کوم انسان چې قران راخلی نو لکه پاکي کپړې به د څه باندې چې دا د کلی خیرنی او بس د مردار او پلیت جامو کې قران را وایلی نه لګ وفا کې کپړې بیچلی ځان د خبره بر کې قران ته خوشبو به ولګي د الله کتاب را واخلي دا د بادشاهانو د بادشاه خبرې دي د بادشاهانو د بادشاه خط دی د الله استاد دی نو ته بده دي احترام کې امام مالک سے بارک راضی چې دا وکله موطا درس کوله نو هر سار به غسل کول پاک صفا کپړې به چلی خوشبو به لګولا اور ډېر په توجه بناسو چا ورته ویلی امام مالک دا ته څومره اهتمام کې نو هغه به جواب کی ویلی چې اجلالا و اکراما لاقوال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زه عزت کوم او زه لویواله بیانوم د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرو نو چې دا د حدیثو اندازا د قرآن په څنګه اندازې درې ماده به دا ده چې ایجلس بخشوع انسان به په خشوع عاجزی سره قرآن ته کیږي سی بنای چې درس ته ناست یو کله موبایل کې بوتي وای او کله د بل مرګري سره غپ لګی او کله یو څه کوي او کله بل څه نړیر په عاجزۍ بدد الله کتاب ته کینی سلورم ادب ادا دے چې الله یتکلم
اثناء القراءه د قران د قرات منس کې به خبرې نه کې تلاوت کې ولګي بس آیات یو موبایل خلاص کې یا مرګري سره غب شپ ولګي نه دا خود ملغللو امیل دی د ملغللو په امیل کې با اډو کې نه پیلې دا الله خبرې دي نو ته نورې خبرې دي کې نه کې دیو جن ابراهیم نه خعیب ویلې وای سلفو بدا بد ګڼه چې قران سره د شخصي مفادو لپاره مستعمل کی څنګه یو سړی دی او داغه موسی نوم دی او ته ته وای و ما تلک به یمینک یا موسی موسی د خلاص کې دي څه دي یا یو سړی دی ابراهیم نوم دی او ته ته وای یا ابراهیم قد صدقتا نو قران به نو رانه دیو جن علما په تور کوي چې جوال او موبایل کې د رنگ په شکل به قران نه مستعمله کان سلف یکرهون ذلک آیات ویغا الحمدلله رب العالمین الرحمن شروع دې او ته بدلته بټن وېستې کټ کې نه دا ته ادب د قران ونه کو الله يتكلم اثناء القراءة دا ادب د قران دی پنځم ادب دا دی چې التعوذ عند قراءته قران کریم چې شروع کین اعوذ بالله به وي سوره النحل کې براشي اتنوي کې پیدا قرات القران فاستعذ بالله کله چې ته قران لولې نو اعوذ بالله وایا او ان شاء الله دا مسله زه رستویم الفاظ د تعوذ طریقه د تعوذ مقام د تعوذ شپږم ادب دا دی ایا خذ به بیمینه قران به د خلاص کې نیولې د سینه چې چپ لاس کې قران نیولې دی خلاص کې چپ لاس نیولې دی نه پاک کتاب دی نبی سلام به پاک شینه په خید اسمان دی نیولا وم ادب ادا دے الله يتخطى عليه د قران په ټکو بکر خینه راکا کی سید لاند خالیزه کی یا پر او ته شیلی کله خو په الفاظو د قران به کرخې نه راکاږي دا ادب دی د قران اتم ادب دا دی الله یو توسد عند تلاوته د قران د تلاوت په وخت کې تکې بنوي ستونی ستا پروت یو قران د ځان باندې چترې کړې ده برنه یا دې تکیو ته والی دا منو امام زرکشی برهان کې یو روایت هم راوړی دی نبی سلام ته یو ورځ چا تورات راو او دا تورات د یو يهودي سلاس کې و هغه يهودي فزمکه کې خدا رسول الله علیه السلام را اوچت کو او بالغ باندې کې خدا او بیا یو ته داسې قتل قتل وتوي آمنت بك و بما انزل فيك يا و بما انزلك ما تا باندې ایمان را وړې دي او کوم الله چې تا نازل کړی ما په هغه ایمان دی
تورات منسوخ کتاب دی چونکه آسمانی کتاب دی نو رسول الله ته بالخ لاندې کې خدا او ویل تام منم او ستار نازلون کې منم چې دا حالت د تورات دی نو قرآن خو په طریقې اوله باندې دی اکثر خلق لگ بیدبی دو قرآن کئی کلر دیرا بیدبی دو قرآن وکی بس تا سیخی یو زیبان دی دیر زڑا ورطین نی پکار ادب و احترام دو قرآن دردر مهم دی دادی دو پاروی و دو سینا چی بیدبا نشی برا خاص کر زنانو کې دا به د بیډی را ده قران به پروت یو بس دی وته خان دی کله به یو سمان دی نو به کوي کله بل سمان ادب د قران په کار دی ډیر احترام په کار دی دا ادب د قران دی مقدم الاو شو قران را واله وته ګورا او وی قران کې تلاوت کول یو حسن حدیث کرا غلی دی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دی اغوی محمد رسول اللہ علیہ السلام ویلی دی من سر رہو ایوحب اللہ و رسوله فلی اقرأ فی المصحف ککم انسان دا باڑی چې دا الله او رسول مینه او صفه ادا شي نو تلاوت د قران کې وکي من سره ايحب الله ورسوله فل يقرا في المصحف سويتي دي صحيح الجامع کې دا روایت راوړې ده او سلسله الصحيحه کې په 2324 کې شیخ الباني صاحب هم دا روایت راوړې ده او سند حسن دے امام زرکشی لکلی دی برحان کی وی پا قرآن کی تلاوت چی سڑے کئی وی دی سا جمع دا دو عبادتونو کی گی یو عبادت قرد دا قرآن دے دا خپل عبادت دے دا قارین چی دا سبق وی دا دسیدی لکی عبادت کی چی لگی او دویم دی قرآن تا قتل دم عبادت دی زرکشی البرحان کی داری کلی دی دل تا یوم مسئلہ دا غدا چه دا قرآن قاری و حافظ چه دی پا یاد و تلاوت کئی دا تڑی رجر ملاوی گی او کنه چې دی قرآن کې وایي د تړې رجر ملاوي نو دې کې د علماو دوه قول دي اکثر صحابه وایي چې قرآن کې لستلو کې اجر ډېر دی ځکه دې کې جمع بین العبادتین دی کنه موږ مخکې ویلې عبدالله ابن احمد چه دا امام اهل سنه والجماع احمد بن حنبل بچه ده یو خ کتابیم لکلی کتاب السنه دو جزه که اغا تا چاوی علی دا قرآن کی تلاوت غورا ده و کنا پا یادو بانی حافظ لا نو اغا تا جواب که وی وی کان ابی یقرأ پی کل یوم سبعا من القرآن لا يتركه نظرا عجیب خبر ہے کڑے نا کان ابی یقرأ فی کل یوم سبعا من القرآن لا يتركه نظرا زما پلار با ہر اورز دا قرآن کریم و میسل استل تلاوت بے کوا او دا بے دا قرآن کے قتل امام احمد خو حافظ د قران مو دیکھے او دې ته اشاره ده چې باید قاری سے
هفته کې یو ځل قران ختم کی د سینې چې روزه کې ختم کی زمون قارئنو ته چې شعبان را ورسی ویل ک به د قران ګردان اول غواړي روزه رمضان کریم را روان دی نه نه تب هر ورځ د قران ومه یسلولي چې ومه یسلولي د سوسې پاره راځي ها سلور خوښ شرازی کنه یا لکس زیت او کم ابو عبید داغه کتاب ده فضائل القران ده ابو عبید اغه کی وای وای فضل القرات نظرا علاما قرأه ظاهرا كفضل الفريزة على النافلة فضل القرآن نظرا على من قرأه ظاهرا كفضل الفريزة على النافلة ويكم إنسان چه پا یاد و تلاوت کی او دی انسان تا یاد دیو پا قرآن کی کی وی دمرا غرده پی لکه څنګه چې فرض مونږ په نفل باندې غواره دي یو خدای شي زمنګ په شان خلک چې په یاد او ته نه یاد لیکن کوم خلک چې حفاظ د قران دي او د قران ته ګوري او غوي وای وای تا د سدونه غواره دي لکه دا چې فرض غواره په نوافل باندې دویم قوله غدا دي ابو محمد ابن عبد السلام په نوم ابو محمد ابن عبد السلام پدینو یو عالم دی هغه وینا قاری چې وای قران په یاد باندې وای وای دا ولړی راجر دی حافظ چې قران په یاد باندې وای وای دی کې اجر ډیر دی خو اهل علم دته بارک وای چې دې خبره کې څه دلیل نشته دی دریم قول امام نووی ذکر کړی دی الاذکار کې او دا یو قسم له محاکمه هم کړی دا غدا دی د حافظ او قاری صاحب نه تپوس کول غواړي کله چا سوچ پدې کې خبره بریږي چې په یاد وي وای نو به په یاد ویلو کې ډیر اچر دی او کله چا تدبر او سوچ په دې کې برابرېږي چې په قران کې وای نو وای په قران کې غواره دی بس دا محاکمه شو که تدبر او سوچ په یاد او خبره برابرېد نو وای په یاد غواره دی او که په یاد نه برابرېد قران کې خبره برابرېد نو وای قران کې غواره دی امام زرکشی لیکلی دی البرهان کې چې څوک وایي چې قران کې تلاوت ډیر اجر دی وایي دا هغه هم دغه مقصد دی بس چې توجه خبره برابر شي کنه کله چې قران کې تلاوت کیږي او سړی توجه برابر وي بس دې ډیر اجر دی او که یو انسان دسی چې هغه وایي چې سی په یاد باندې ویم زما توجه برابرېږي نو بیاږي کړي رسه تا جر دے نو دا سو مطلب د قرانو نه هم ادب کوشش کوي قران کی تلاوت کوي خو کوي کنه یو روجه خان او بل روجه خان مې جوړي گئی قران خان جوړ شي چې قران وې وې لسم ادب داد سواکو عند تلاوت القرآن کله چې قرآن شروع کې تلاوت نو د دین مخ کې مسواک وو واخا سواک مسواک استعمال اول مسواک ډیر مهم شی دی رسول الله چې خوب را پاتېدلې مسواک والے او دس کوي مسواک والے دی جمع ودریږي مسواک والے دی ودکیږي مسواک والے دی
تحجد و ترافا سیدلے دے مسوا کے والے دے دب سڑیم وی و زنانہ بیم وی خواہ حدیث کی دی لولا نشق علی امتی کزما پا امت مشقت باندی زنی ری دے لأمرتهم بالسوا کے ما بویلیوی چی دی منسا مسوا کے پارز دے دب ووی او دس کم پارز دے مسوا کے با مستعملی دے سا پائدہ دا یو عجیب حدیث دا تاویم دا علی رضی اللہ عنہ روایت دے او دا روایت امام بزار راوڑے دے مسند بزار کی او دا روایت شیخ البانی سے پا دے ترغیب و ترہیب کی سیکڑن دے رسول اللہ علیہ السلام وی کل چی یو بندہ پاتسی گی او منس کئی نو قام الملک خلپہو یو پرشتہ دے بسی رستہ ودری گی قاری سے بے قرد تے ہوا گی خی نو کل چی دے دا قرد وی نو پید نومی نو ہوا غو ترانیز دیکی گی رانیز دیکی گی حتی یزع پاہو علا پیہی چہ دا ملک دا خپل خلا دا قرآن دا دی لستن کی پخلے باندی کی دی دا دا خلینا چہ کم تک ایرا اوزی دا قرآن نو آغا دا دی ملک دی گیڑی تا ورزی نو فیق رو من پیہی الملک دا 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 قرد دا ماغ پرشتے پخلے باندی بے اوزی خوا رسول اللہ بے ویلیو پتحیو اپواحکم للقرآنی وستاکو داخلی پاکی کئی قرآن تو مسواکون مستعمل ہوئی اللہ اکبر قاری سے اب تا چی قیرت کے تا چی وڑو کیا سڑے خونی دا اللہ باندھا تا خود ملک پا خلی باندھے لگے نخل پاکا کا نخل پاکا کا سمانا مسواکو ہوا یول سما دب دا قرآن دا دے دا دب دا قرآن دے چھے الاجتماع لتلاوتی ہی و درسی ہی دا قرآن لستلو دا قرآن تدریس دیتا جمع کی دل از دا عدب دا قرآن دے یا استاز با پیدا کی اغی تبرا جمع شای اغبت سبق ہوئی زان لزان لستلو نا دا طریقی قورا دا دلیل پا دیبانی حدیث دے چھے امام مسلم را وڑے دے رسول اللہ علیہ السلام وی مجتمع قوم پی بیت من بیوت یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ پی ما بینہم مجتمع قوم پی بیت من بیوت اللہ یو قوم ندے را جمع شوے پی یو کور کد اللہ دا کورونونا اللہ کورونا سدی جمعتونا چھے راجہ مشینو سکھئی یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ پیما بینہم قرآن لولی اخپن منس کے درس کئی چھے دا کارو کی نو گٹا بسونہ کی اللہ نزلت علیہم السکینہ دا اللہ سکونہ ویتمنان پدے باندی نازلی گی وغشیتہم الرحمہ دا اللہ دی رحمتنو پٹکڑی دے دا وَحَفَتْهُمُ الْمَلَائِكَ وَمَلَائِكُتِ گِرَا اَچِلِي او اللہ سچکم ملائک دین واللہی و تیادے اگر از ما دے بندگانو تا از ما پہ کتاب را جمع شوی دی داڑی ریمان جوڑا ان کے دقل حدیث دے خواب امام مسلم راولے دے کدا حدیث منگا آرا اور ازان تا رامخ کے تکاو منگ با دا قرآن درس کے نتنگی گو انشاءاللہ کم قوم چی جماعت کی را جمع شوی و قرآن درس کئی سلور نعمتون دی دا اللہ اتمینان و سکینہ پی نازلی گی دا اللہ رحمتون دی لپٹ کری ملائک تی گیرہ اچھلی و اسمانونو کی اللہ یادی تا
تاسو ناس د زمکی جماعتونو کې وای خو ان شاء الله چې اسمانونو کې رب العالمین تاسو یادای کفدې من قسم وکم حانس بنیو ځکه دا صحیح حدیث ته امام مسلم راوړی دی کفدې من قسم وکم حانس بنیو ځکه دا صحیح حدیث ته امام مسلم راوړی دی دا سو آداب د قران شو ها دولسم آداب تبخیم او تلاوه تبخیم او تلاوه خپ عزت باندې به قران لولي څنګه په عزت به لولي امام زرکشی لیکلی دی برهان کی اللہ یقرأه بصوت کصوت النساء د سید خزو د لوب بشانه بینوی او نه با خزو د سړو د لوب بشانه قران وای باځی خلک ته سه لوب جوړه کی نه لوب او سندره به ته نه جوړه تب تبخیم القران کی اللہ یقرأه بصوت کصوت النساء زنانه چې کله دې مړی له لاړې شي دې یو سندره باندې جوړه کړي یو ترنم باندې आवाज کوي نشه آ باندې کې صحیح قران به وخه دا ادب د قران دی بل ادب د قران دا دی ومن آدابه حسن الصوت بالقران خستا आवाज باندې به قران وخه او دا روایت امام سیوطی دې الجامع کې ذکر کړه شیخ البانی صاحب صحیح کړه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی حسن الصوت زینت القران خیسته आवाज باندې قران لوستل د قران ډول او خیس دی اصل ادب د قران شو سوار لسم ادب د قران دا دی الله يقرأه في أقل من ثلاث دري ورزنا كم قرآن بنلولي بس دري ورزنا كم قرآن نلولي قارن راجم شي عليك سكوي رازين شبينه كو شبينه سمانا دا طول شپمنګ رنو قرآن ويو پکې حديث کې دي چې چا د دري ورزنا كم قرآن ولستنو پویا پینش وای من خو پورا که هو دی لست خو پوی بینو شکن همه بعضی خلق دا غو شبینی بیدایی چه بس یو دا حق کلمه باوره نور پس بانده پویه گی نخوا نمانا شبینه که خو سم شبینه وکا یو شبینه نا چه جوڑی گی دیر شبینه وکا دیر دریش پونا کم قرآن ملولا پنځل لسما د بیدارې ترتیل القرآن قرآن به جدا جدا ټکی ټکی وې مزیدار مزیدار سه بنگار به کې الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم دا شی باندې کې الحمد لله رب العالمین رسول الله به فاتحه لوستل مدن مد دې معنی دا نه ډېر مدونه به کې ویل حدیث د ام سلمی کې راغلی دی کان قرات رسول الله حرفا حرفا د الله د نبی قرات دا و چې دا به ټکه ټکه ویو اسه کڑار بنا کېب کې دویم آداب د قران هغه آداب باطینیه دي دا دویم عنوان ولي کوي الآداب الباطینیه دي کتاب الله العزیز الحمید د عزتمن ستایل شوی الله د کتاب باطینی ادبونه
باطنی د بطن نه دی، بطن خېټه ته وایي عربی کې. یعنی هغه ادب چې هغه به بالکل ظاهر سند دی، خو ته به زړه کې دی لځای ورکې، ستا زړه کې به د قرآن ادب پروت وي. ښه، یو احترام، وقار، قدر به د دې زړه کې، د قرآن به یو خاص احترام او عزت کې. عکرمه رضی الله عنه د باره کې راځي، کله چې به د قرآن لوسته نو دا قرآن به د سینې سره سرا جوخ کو، او کله کله به دا قرآن داسې چپ که خپل به کو، ډېر په عزت باندې. چا ورته ویل عکرمه دا څه کې ته؟ نو هغه ورته وایي هذا کلام ربي و منشور ربي، زما د الله خوری خوری خبرې دي، او بس من تیرا لیگلی دی، نو زبا دا دی قدر ولی نو کما زدی تا نگورم چی دا سدی، زدی تا گورم چی دا چارا لیگلی دی. خواه قرآن عظمت بزرک ساتی، کم انسان چی دا بزرک دا قرآن قدر نی دی، قرآن باندی نپویگی او دی بیده با دی، اگر کدی رو کتوڑو که تاو کدی. دویم ادب یې دا دی العمل بالقرآن، قرآن باندې به عمل کې. علما وایي د دې معنی دا ده چې قرآن سبب پنځه تعلق ساتي، تعلقات خمسه ورته وایي. پنځه تعلق به د قرآن سبب ساتي، نو به د قرآن په خوند پوه شي. یو دا دی تصحیح الفاظه، د قرآن الفاظ به صحیح وي، الفاظ د قرآن دا به صحیح وي، دا به ورانه نه. وایي سړی قاب ته کاپ وایي، ښه، نو د قرآن تلاوت کوي، قرآن کې خدای کنه الا من کرها وقلبه مطمئن بالایمان، نو دی به وایي وقلبه مطمئن بالایمان. دا معنی څه شو؟ سپی مضبوط مؤمنی، ښه، زړه نه سپه جوړ کړ. قرآن کې دی ومن اضل مما يدعو، دی وای ومن اضل، چا باندې ډیر سورې شوی دی نه، الفاظ به صحیح وي. تصحیح د الفاظ دا ډیر ضروری ده. دویم معرفت معنا لفظي، لفظي معنا به هم پیژني، قرآن لفظی معنو بانی بمزان پویا که. دریم تدبر و تفکر بکی پا آیاتونو که. سلورم داده چه تب تأثر بالقرآن که، تأثر بالقرآن، زان بد قرآن سبرابره، دا بنوی چه دا حکم بچر تا مکی والا یا مدینی والا تی ویدن ما تا دی. او پنځم تعلق اسرار القرآن، د قرآن کریم د رازونو سبا ځان په تعلق ساتي. دا پنځه تعلقات د قرآن تصحیح د الفاظو، یادول د معنا داغې، سوچ په قرآن کې، تأثر د قرآن نه غستل، او تعلق د اسرار د قران سره، ورسره عمل دی بالقران، کنه قران باندې خو عمل هم کوي. بل ادب د قران دا دی الدعاء عند الآیه، اکثر دا خلک وایي، وایي تاسو ډېر وایي چې الله دا کار موږ له وکړي، خو دعا ده کنه، دا ادب د قران دی، دا به وایي کنه. تلاوت کیں اسے مناسب آیات راغے، مطلب دعا کے سنگا مثلا آیات راغے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ رحمت احسان والا و تنیز دے دے، نتبا وے اللہم انی اسالوک رحمتک، اللہم انی اسالوک الجنہ، اللہ جنت و رحمت غواڑا،
مثلا عذاب ذکر شو اعدت للكافرین فتقوا النار التي نتبوی اللهم انی اعوذ بک من عذاب جهنم یا اللہ من دین وساتی ربا اللہ دا جهنم نم وساتی سلورم دے التدبر فی القرآن قرآن کی سوچ کول او فکر کول اسے بنی لگے چھ سوے چھ بس سمی ہوئے لیو سمی ہوئے لیو سوچ بکے ازمنگ استاد سر پختنو دعا گانی بنی سلام علیکم ورحمت اللہ سلام علیکم ورحمت اللہ او یا اللہ ماو بخیو نیمیو بخیو نیکمیو بخیو بیت دام یوری چی نیکم مخی یادے او کنے بمخی یادے انا سوچ بکے اللہ دا غافل زڑ دعا نہ قبلی سورة محمد صلیر شایات کی اللہ ہوئی افلا یتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها آیا دی قرآن کی سوچ نکی کد دی پزلنو باندی جرندی او تالی لگی دلی دی معلومی گی دا چه دا زڑ دا انسان دا بندی نو چه ترسو دی انسان قرآن کی سوچ نہیں کرے نو دی انسان دا زڑ نکلاوی گی جرندہ لگی دلی دا نو چه چابی دی نہیں وروڑی بس کلاوی زڑنو تا جرندی لگی دلی دی امالا قلوب اقفالوها نو دی قپل لوس میں پتح پکار دا نو افلا یتدبرون القرآن امام ابن قیم وی مفتاح حیات القلب بتدبر القرآن کداوی چه دی زڑل چابی ورکوم و کلاوو میں نو قرآن کی سوچو کبس سورہ نساء کی اللہ دی منافقان و منافقت ذکر کرے دی نو بے رب العالمین وی افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدو پیه اختلافا کثیرا قرآن کی دی ولی سوچ نکی معلومی گی دا چکل انسان قرآن کی سوچ شروع کی نو منافقت دی انسان نختمی گی شیخ علیہ السلام احمد ابن تیمیہ الحرانی مجموعة الفتاوی غالباً دری درشتم جوز کے یوزے کی وئی وی پتدبر القرآن ان رمت الہدا فالعلم تحت تدبر القرآن وی که ہدایت دی مقصدین قرآن کے سوچو کا دا طول علوم چی دی نو دا قرآن دا تدبر و دا سوچنا دا لان دی پراتے دی خواہ انشاءاللہ زبرست ہوئے ما اگا صحابہ چا قرآن کی سوچو نا کڑیو سمرا علمونی دا کڑیو علی رضی اللہ عنہ ہوئی مالا اللہ دا قرآن دسی علم را کڑے دے کپا یوں پاتی حلی کل وکم نو دونا تفسیر با ولی کم چو خان بینی شیوڑے خواہ فارمان دے کما تا چوک معلوم ہوئے چا ماو تداویہ نیوے یا لیتنی وجدت لها احلا دا علماء دی دا اگر دا غٹ غٹ تفسیرونی لکلی دی لوی لی تفسیرونا دیر جزا کی ابن جریر جامع البیان لکلی دی پل علم تحت تدبر القرآن قرآن کی سوچو کا بے باللہ رب العالمین علم در کی پینزم باطنی عدب دا قرآن حاکمیتو دا اللہ کتاب دنیا کی حاکم گرزے برا دا تاقچو لنا دے راغلے تھی دا جمعہ تاق کی کی دا دا دے لنا دے راغلے چھ بس دا چاہ پہ یو پٹی باندے جگڑشی اور راشا قرآن وڑا باوا بس ختم شو خبرا علاکہ قرآن را توکو نا دے لے قرآن ندے راغلے قرآن دیلا لارا لے گلے رہے چھے مخلوق کی پیسلی ہوگی بس دارے پیسلو کتاب دے قرآن دیلا ندے راغلے چھے قرآن کور کے کی دا چھے پیران دیل اونی ریخا قرآن دیلا ندے راغلے جنہی ودیگی او دناوی سطر ڈولی کی قرآن کی دا چھے دا برکتی شیخا
قران الله را لګلې دې فیصلولا دی باندې په فیصلې کې دا به حاکم کتابي ښا حکیم کې یو معنی دا چې دا په فیصلو کتاب دی دا پنځم ادب دی د قران کریم باطنی آداب د قران کې دا دو قسمه آداب د قران وو چې دا ډیر مهم ادب وو چې دا ډیر ضروری دی هغه چاله چې هغه د قران طالب وي چې د قران صدا ادبونه وکړي الله رب العالمین دی منګ او تاسو د قران ظاهری او باطنی ادب کوونکی وګرځي کله یو سړی ظاهر کې ادب کوي خو الله غته به ادب وایي لکه د دې مثال سوره بقره کې الله د يهود بارک وایي کتاب ولا راغله خدا کتاب شاته غرزولې و ورا ظهورهم نبز فريق من الذين اوتوا الكتاب كتاب الله ورا ظهورهم كانهم لا يعلمون سفيان الثوري وای وای دای خو تورات غرزولې نه و نو څه چلی کړو قرطبي دا غین نقل کړي ویلپوه فی الحریر والدیباج دریخم په کپلو کې تا وکړې و الله وای چې غرزولې دي هغه وای غرزولې دا و چې ترکل عمل به عمل یې پنه وکړې دا د قران غرزول لیکنه قران باندې عمل نه کیږي